بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیر قدرمنو لیدونکو. تر هغې وروسته چې په بغداد کې د قدس د لخکر مشر قاسم سلیمانی د امریکایي ځواکونو لخوا ووژل شو، په سیمه کې د یوې نوې جګړې د پیلېدو ویره خپره شوې ده، په خاصه توګه تر هغې وروسته چې د ایران مذهبي مشر او د ایران د پاسدارانو د سپاه مرستیال په ښکاره الفاظو وویلي چې دوی به د امریکې اډې او هدفونه په سیمه کې په نښه کړي. داسې اندېښنې په افغانستان کې هم را پیدا شوې دي چې کیدای شي د امریکې او د ایران نوې مقابله پر افغانستان باندې بد اغیزه وکړي، ځکه چې په افغانستان کې امریکا پوځي او سیاسي حضور لري. تر دې وړاندې په منځني ختیځ کې بې له شکه وضع د کړکېچنېدو خواته روانه ده او کیدای شي د امریکې او د ایران ترمنځ نوې مقابلې او سیالۍ پیل شي. دا چې دغه وضعیت پر افغانستان څه تاثیر لري، که په افغانستان کې د ایران او د امریکې ترمنځ نیغه سیالي هم نه وي، په منځني ختیځ کې روان کړکېچ تر کومه بریده د افغانستان سیاست او اقتصاد اغېزمنولی شي؟ ما سره د نن شپې په ځانګړي مرکه کې اکادمیسیان ډاکټر کبیر رنجبر د حقوق پوهانو د اتحادیې مشر په استودیو کې تشریف لري. ډاکټر صاحب هرکله راشئ، مننه درنه کوم. بې له شکه د سلیمانی د وژنې په اړه خبرې ډېرې دي، خو زه غواړم له دې ځینه پیل کړو چې سلیمانی ولې امریکې ته په یو ټارګټ بدل شو تر څو استخباراتي وسیلې وکاروي چې د دې سړي ځای تثبیت کړي او بیا هغه هم دننه په ایران کې نه په بغداد کې ووژني. ډېرې مننه. خپل سلامونه وړاندې کوم ټولو ته. زه فکر کوم چې خپله دا حالت د دنیا خورا پیچلی دی، خورا ډیر اوس په دغه څو آخرو کلونو کې دا پیچلتوب یې له دې نه نشات کړی دی چې دغه تقابل په مجموع کې د لویو هیوادونو ورځ په ورځ داسې ډیریږي چې هغه بیرته سړې جګړې خواته ځي. دغه سړه جګړه سړه سوله یو وخت دی کاملا له منځه لاړله، کوم وخت چې شوروي اتحاد له منځه لاړ او د هغه په ځای 15 جمهوریتونه مستقل منځته راغلل او خپله سیاست د شوروي اتحاد هم د روسیې په وجود کې کاملا بنسټیز تغییر وخوړ، نظام تغییر وخوړ، هغه سوسیالیستي نظام په کپیټالیستي سرمایداري نظام بدل شو، آزاد بازار، رقابت، آزادیګانې، آزادی د بیان، آزادی د احزابو، ټول هغه مهم انسټیټیوټونه د ډیموکراسۍ په روسیې کې منځته راغله او په هغه جمهوریتونو کې چې له دنه استقلال واخیسته هغوی کې هم په همدغه لار روان شول. تقریبا کمونیزم او کمونیستي هغه مفکوره له منځه لاړله، سړه جګړه له منځه لاړله، ورسا پکت کابل له منځه لاړ، خپل ځان له منځه یووړ. مګر برخلاف ناټو ژوندۍ پات سلو، ورځ په ورځ کرا کرا قوي سلو. مګر بل دی چې یلسن ځای پوتین ونیو، کرا کرا بیرته روسیه په پښو ودرېدله او نتنه اقتصادي نگاهنه بیرته ژوندۍ سوله چې ډېر وضع خرابه وه، بلکې د نظامي نگاهنه بیرته کرا کرا په جګه کچه په پښو ودرېدله. بیرته هغه احساس پیدا شو روسیې ته چې خپل هغه ځای بیرته په نړیوال سیاست کې پیدا کړي. له بلې خوا چین هم ډېر په سرعت اقتصاد رشد وکړو، دا رقم وده یې وکړله چې اوس داسې وړاندوی نه کېږي چې 15-16 کلو آینده به دا لومړی اقتصاد د دنیایي او هلته هم نظامي هغه هم هغه ډګر کې هم د چین هیواد په ډېر سرعت مخ په قوي کېدلو ده، هم بحري قوتونه یې قوي کېږي، هم هوایی، هم نوی سلاح پکې پیدا کیږي په خپل چین کې چې دا لوی خطر پیدا کړو د امریکا د دې متحدینو منافع ته. دغه جګړه په منځنۍ ختیځ کې هم په کرا کرا
شروع سوله اول په اول وار لپاره پال دی چې څو ملکونو کې په اصطلاح هغه شین انقلاب وکړ. امریکا هغه یو تعداد رئیسان د دولت ډېر مظلومانه له منځه یوړل، لکه صدام حسین، لکه خپله د قذافي او یو تعداد نورې د همدغه پاڅونونو په واسطه دوی په عربي ممالک کې له منځه یوړل خپل مخالفین. نو هلته هم اول وار لپاره په سوریه کې بیرته روسیې خپله پخه وړاندې کړله د حافظ اسد د ساتلو لپاره. په عین زمان کې ایران هم په منطقې کې ورځ په ورځ خپل هغه نفوذ ډېراوه او دغه نفوذ ډېرېدلې، او په عین زمان کې رقابت له امریکې سره هغه مخالفتونه او هغه تضادونه چې و هغه تعذیرات چې تقریبا څلوېښت کاله کېږي چې امریکا په ایران باندې دوی وضع کړي دي او د ایران اقتصاد ډېر خراب کړ او بالغې اتومي وکړې، یو څو وخت هغه نرم کړل، ورته بیرته ترامپ هغه ځوندي کړل. دغه یو ائتلاف او اتحاد منځته راوړل په منطقې کې چې د ایران، چین او د روسیې ائتلاف او دغه مثلث چې دوی هم په دغه منطقې کې خصوصا ایران او روسیې هلته ډېر په قوت سره کرا کرا خپله پخه وړاندې کړله، چې په دې کې د ایران لخوا خورا لوی نقش دا قاسم سلیمانی درلود. قاسم سلیمانی له ډېر ځوانۍ نه دی په نظامي ډګر کې وځلېده. په جنګ د عراق کې ایران او عراق چې سره جنګ کاوه دا ډېر زلمی و، په هغه وخت کې د خورا وځلېده او کرا کرا عمل ته دی سلیمانی سو په هغه واقعي مفهوم باندې په هغه وخت کې. بل دې بیا دی کوم وخت چې د داعش موضوع ډېره جدي سوله په منطقې کې، او ضمناً د ایران ګټې هم دلته نورې هم ژوندۍ سولې او د داعش لخوا په خطر کې ولوېدلې، او داعش کرا کرا سرحد د ایران ته نږدې سو کمپیا دي په عراق کې. هغه وخت کې بغداد دروازې ته رسېدلې وو. بالکل بالکل، او له شاید سرحد ایران ته را نږدې سول. دلته دغه سلیمانی د قطب هغه د سپاهي جوړ کړی د هغه په راس کې، چې هغه ټول تقریبا د دوی هغه د ایران خارجي قوتونو په راس کې قاسم سلیمانی هلته وټاکل سو، او په دغه ډګر کې د ډېر لوی ستر کارونه وکړه د ایران په ګټه، د ایران په دفاع کې. له همغه لپاره دا یو دا رقم یو سرباز او یو عسکر سو چې په زړونو د ایران د خلکو کې ځای پیدا کړ. ډاکټر صاحب، د سلیمانی مسلې ته بیرته راګرځو، خو زه غواړم په یوه لنډه اشاره دې ته وکړي چې کله په دې عربي وادونو کې هغه په اصطلاح د عربو سپرلی یا بهار عرب پیل شو، یوه انګېرنه دا وه چې دغه حرکتونه ولسي حرکتونه وو. وروسته امریکا راغله او د دې حرکتونو د دې بحرانونو مدیریت یې په لاس واخیست او د ادارې تنظیم کړه تر څو دغه حرکتونه د ځان په ګټه وکاروي، چې همداسې وشول. خو یوه نظریه دا ده چې نه، دغه پاسونونه هم د امریکې لخوا وو. ګوري دغه امکانات اپوزیسیون امکانات د پاسون په دغه ټولو ممالک کې وو، مملکتونو کې، مګر نه په دغه شکل چې بیا منځته راغلله. ګوري په هر ملک کې خصوصا دغسې ملکونو کې چې هلته قوي چارواکي په راس کې وو، لکه سوریه، لکه عراق، لکه لیبیا، حتی یمن، په دغه ټولو دغه ممالک کې مصر او مصر و الجزائر، تونس، دغه ټولو دغه ملکونو کې چې بیا دا د په اصطلاح یو انقلابي حرکتونه شروع سول، په ټولو کې اپوزیسیون له پخوا نه د امریکانو لخوا تشویقېده، تمویلېده، کار ورسره کېده، سازماندهي کېدله. یعنې داسې نه وو چې هغه بدون له کوم ملاتړ نه دوی وتوانېدل چې دغه
پسرلی جوړ کی د عربو پسرلی دا پسرلی جوړ سو ام پوتنسیل و خپل نفس کې د امکانات موجود و مګر دې لپاره ملاتړ په کار او پیسې په کار وي دې لپاره سازماندهی په کار یعنی دغه بالقوا امکانات امریکای په بالفعل بدل کړم بالکل بالکل دا بیا په عملی هغه بدل کړ اقدامات بدل کړ چې په ځینې ممالک کې نتائج تر یو حده مثبت و په دې کې هیڅ شک نشته په ځینې ممالک کې کاملا معکوسه نتیجه ورکړله چې هغه ملکونو کې چې هلته واقعا افراطیت مخه همدغه مستبدو زعامدارانو نیولې وه لکه صدام حسین لکه قذافی دوی د افراطیت مخه نیولې وه په همغه خپل استبداد باندې مخه نیولې وه یوارې دغه دا د لکه د بخار دیګینه چې دا سرپوښه خوسو یوارې د افراطیت په دغه ټول ملک کې خپور سو او ډېر په سرعت کې تاسې پامې په سوریه او په لیبیا او په عراق کې دوی د ملک تر خپل ولکې لاندې ونیوه چې یعنې دغه خطر په مراتب زیاتر سو نړۍ ته او هم ډیموکراسي ته هم خلکو ته نسبت هغه مستبد زمامداران مهرباني ډاکټر صبیر فراگیر زو د قاسم سلیمانی مسلې ته سلیمانی بیل شکل لکه چې تاسو فرمایل د داعش په وړاندې هم د داعش په ځپلو کې ستر رول درلود د داعش د ځپل کېدو پوځي قوت همدا سلیمانی و سیاسي هغه سیستاني و چې په عراق کې فتوا ورکړه د داعش پر خلاف خو په هغه وخت کې امریکای کولی شول چې سلیمانی ټارګټ کی وی وشنی په دومره کلونو کې سلیمانی پاتې شو اوس په موجوده حالاتو کې سلیمانی څه نوی ګواښونه امریکای ته پیښ کړی و چې مجبور شو امریکا تر څو داسې یو اقدام وکړي ګوري امریکا یو لوی ستراتیژیک اشتباه په ټوله نړۍ کې وکړله چې طبعا لنډمهاله ډېرې په ګټه وه خورا ډېرې په ګټه وه مخصوصا د نظام د سوسیالیستي نظام د له منځه وړلو په اړون دا یې ډېر قوي وکاروله دا یې په ګټه وه مخصوصا په افغانستان کې دغه افراطیت افراطي کړۍ او دغه بنسټپال قوتونه د دوی لخوا تمویل سول دوی لخوا سازماندهی اصول دوی لخوا مجهز سول مسلح سول وروزل سول حتی په شمول بن لادن په شمول دغه د منګه دا تنظیمونه چې په پاکستان کې مې استراغ ول د محمد داود په وخت کې دوی د محمد داود په مقابل کې پاتونونه وکړل دا اخوان المسلمین په هغه وخت کې ټول یو اخوان المسلمین و او سره دا هغه نو جوړ شوي دا تنظیمونه دوی محمد داود پسې راواخیستل دوی وتښتېدل پاکستان ته هلته بیا دا و تنظیمه ته جوړ شول او فورا ایسای او پاکستان له دې نه استفاده وکړله دوی په غېږ کې ونیول او غربي نړۍ هم دې لپاره چې د روسیې په ښه ودلته او روسي عسکر راغلي وو هغوی مجهز کړل مصالح کړل او د مرکزي دولت په مقابل کې وجنګول عین شکل باندې په عین شکل باندې دوی طالبان بیا کوم وخت چې ولیدل چې دغه جمعیت اسلامي چې دلته په واک کې ده دا له روسانو سره ډېر نږدې ده له ایران سره ډېر نږدې ده دوی نه په رسمیت وپېژندل نه یې کومک ورسره وکړل ولې معکوسه نتیجه یې ورکړله خپل هغه کوم شی چې دوی روزلي وو بېرته د بل چا په لومه کې ولوېدل همیشه دوی چیغې وکړي چې ګوره موږ دنیا ته نه پرېښودلو خو دې لپاره ته نه پرېښودلی چې تاسې هلته لاړلی هغه ته مسکو ته لوی هغه هیئت اولته له یلسن سره همدغه پوتین سره تاسې موافقې ته ورسېدی چې ډاکټر نجیب الله حکومت چپه کړي او تا سره هغوی کومک وکړه نظامیانو سره ارتباط درلودل کودتا یې وکړل علی د ډاکټر نجیب الله او دوی سره یې مرستې شروع کړلې هم مادي مرستې او هم د سلام مرستې حتی بال دی چې طالبان راغله هم تر سقوط د طالبانو پورې روسیې له دوی سره مرسته کوله له همدغه تلوالې سره شمالي تلوالې سره له همدې لپاره دوی په رسمیت ونه پېژندل بلغه طالبان دوی د دې لپاره چې دوی وځپي طالبانو سره امریکایانو کومک وکړ پاکستان کومک وکړ خو خپله خیر اعظم د پاکستان په دې اعتراف وکړ او بوتو ټولو چې دا خپله دوی مېسته راوړل طالبان دوی ورسره کومک وکړ
دوی سازماندی وکړل او هغه یې په لمنځ وړل، دا تنظیمونه یې وشړل له افغانستان نه. بیا بیرته همدغه طالبان چې امریکایانو ورسره کومک کړی و، هماغه طالبان ضد منافع د امریکې اعمال سرته ورسول. هغه بن لادن او القاعده چې هغه هم امریکا منځ ته راوړې وه په منځني ختیځ کې، په نږدې ختیځ کې، عربي ممالکو کې، هماغه بن لادن چې اوله کې سپورټ کېده د روسیې په مقابل کې، هغه هم بغاوت وکړه علی د منافع د امریکا. خوب د دې لیده چې به امپراتوري د اسلامي په ټول دنیا کې جوړه کړي، له غله خاطره امریکا بیا مخالف دی بن لادن سله. هماغه بن لادن په غېږ کې طالبان ونیو، سرنوشت یې هغه سوچ بیا دی مجبوره سوچ هغه بال یولسم د سپتمبر حادثې په امریکې کې طالبان وځپي. دا خپله هماغه یو سلیمانی په خاصه توګه په دې وروستیو کې څه کړي وو چې امریکا یې دومره حسناکه کړه؟ کوري بله دی چې خپله همدغه قوتونو، همدغه افراطي قوتونو شا کړله امریکې ته. سلیمانی ډېر کومک وکړه امریکې سره. دغه قاسم سلیمانی متحد د امریکا و په زاپولو د هغې کې د داعش کې، همغه داعش چې امریکا جوړ کړه، لکه دغه نور القاعده او طالبان و نور، هغوی هم عین شکل باندې. یعنی امریکا پر احتیاط و په رښتینې توګه اراده درلوده چې داعش وځپل شي په منځني ختیځ کې؟ پسته و. اوله خو همغه امریکایانو لخوا دا منځته راغله، او بالغ هم فقط دوی منتظر دیدی او چې حافظ اسد پیلمن زیشی، او بالغ بیا دوی نوبت راته چې دوی په یو شکل باندې یا مهار کی یا استعمال کی، یا که دوی ونسو کېدلی چې بیا مطیع واوسي، بیا دوی د بل چا په واسطه به زیشي. یعنی هدف دا و چې دغه د حافظ اسد بشار الاسد، اوبخي بشار اسد د حافظ اسد زوی، دغه بشار اسد دوی لمن زیسی هغه چې تر اوسه پورې پاتې، تر اوسه پاتې دی، او هغه چې پاتې مسو علت همدغه هغه. ښه، مهرباني، تر یوې لنډې دمې وروسته بس ته دوام ورکوو. بیا هم خلاق است نو د داعش په ځپلو کې امریکې سره مرسته کوله، وروسته بیا څه وشول چې امریکا داسې یو اقدام کوي چې بېله شکه هغه د نړیوالو حقوقي نورمونو په چوکاټ کې هم دا یو لویه تخطي بلل کېږي، دې ته مجبورېږي؟ نو سلیمانی څه کړي وو؟ بله دی چې داعش هغه وړاندې مې عرض وکړه، داعش چې ضعیف شو، له سوریې وشړل شو تقریبا، او له عراق وشړل شو، بیا نو د ده وار راغی د خپل متحد چې دی خطر و د امریکا ګټ ته. ولې چې بیا عراق کې هم د ایران هغه ډېر شو، د هغه هم د همدغه سلیمانی د لوی سیاست په پایله کې خورا ډېر قوت پیدا کړ په ایران کې، هغه په عراق کې ایران په داسې حال کې چې خپله عراق دوی له همدې لپاره د صدام له منګولو خلاص کړ امریکایانو چې هغه عراق خپل کړي. مګر نتیجه یې داسې شوله چې د ده د امریکایانو تلفاتو ډېر پیسې مصرفولو پایله داسې شوله چې دا د ایران په ګټه تمامه شوله. اوس هلته احساس د ضد امریکایي ورځ پوره ډېرېږي، دغه ډېرېدل احساس د ضد امریکایي د سیاست د سلیمانی د پایله د هغه پالیسي او سیاستو او د ډېر مدبرانه سازماندهي د کار د ایدولوژیک کار په دغه منطقي کې و. یعنی حتی نظامي بخش د کار د سلیمانی دومره قوي نه و، لکه ایدولوژیک مفکوروي هغه یې چې و د سازماندهي چې وه مخصوصا په عراق کې ډېره نتیجه ورکړله د ده کار. امریکا له دې نه ډېره سخت وویرېدله چې عراق کاملا له لاسه ورکوي، او هغه هم لامل هم په سوریه کې هم په عراق کې دوی سلیمانی ګڼه. یعنی امریکا لکه چې ډونالډ ټرمپ ویلي دي، په اصطلاح مدافعوي تدابیر نیولي دي د دې لپاره چې عراق بالکل یو سره د ایران لاسته ورنه شي. د دې بریټ معنا دا نه ده چې ورو ورو په خپله په ایران باندې حمله وکړي؟ نو دوی طبعا دوی خدای واقع یو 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 لبنان دی، یو سیاست و چې دی اوسې کولی چې لکه هغه چې کېږي دا
واکسین چې کیږي د لپاره چې مریض نشي تو چې دغه لکه څنګه چې تاسو ویلي چې دغه منطقه کابل د سلیمانی په سیاست په پایله کې کامل الله سوار نکی نه تنه عراق ټول منطقه ولی سلیمانی خدای تن په عراق کې تنه غنو فعالنو خورا ډیر لوی وسیع کار په سوریه کې وکړ ډیر لوی کار په لبنان کې وکړ په لیبیا کې وکړ په یمن کې آخري حوادثو کې او تر ټولو مهم په افغانستان کې هغه چې موږ په سترګو دا نه وینو د مسعود له وخته کوم وخت چې هغه ډیر مطرح و د احمدشاه مسعود سلیمانی څو وارې راغلی له ده سره یې ملاقاتونه کړي دي او له ده سره یې هغه تفاهم درلود او دا چې اشتګانه په ایران کې منځ ته راغلله دا اته تنظیمونه د اهل تشیع په ایران کې چې منځ ته راغلله هغې کې ټول سلیمانی ډېر لوی نقش درلود او لوی لاس یې درلود د دوی په تجهیز کې د دوی په تمویل کې او هغه اړیکې او ارتباطات تر اوسه فکر کومه ساتل شوي دي وساتل شوي وو ولې د یو تعداد همدغه تنظیمونو کورنۍ په ایران کې دي همدا اوس هم رفت و آمد لري د هغې له خاطره دغه یو ډېر لوی ستر شخصیت و چې خورا محبوبیت یې درلود په ایران کې له اطفالو وړکو نه نیولی تر زړو پورې بدون استثنا د یو سپایي په حیث چې مدافع د ایران ده چې قوي ترین مدافع د ایران ده په دغسې یو قهرمان په شکل باندې د محبوبیت درلوده او د ده هغه امکانات د دی چې دی په دغه پخواني انتخاباتو د ریاست جمهوري کې د رئیس جمهور سي خورا ډېر و چې ده دا کار خپله ونه کړ خپله جبې ته لاړ او د روحاني هم دویمه مرحله یې پرېښودله چې ختمه سي او نوي په سلو کې د کاندیدو د ریاست جمهوري په دې آینده انتخاباتو کې او زه په دې یقین لرم چې دی کاندید سل په سلو کې دی موافق و رئیس جمهور و ولی د طبیعي بدون له کمپاینه محبوبیت درلوده په خلکو کې او خلکو یې د ملاتړ کوو دی آینده رئیس جمهور دی ایرانو یعنی امریکا خامنه ای ته هم ډېر نږدې و خورا ډېر وروستۍ خبره د هغه روحانیت د ټولنې بالکل هغه حمایت چې له ده نه خامنه ای کوو حتی په ډېرو قضایاو کې دی د دغه سوریه د عراق د دغه منطقې وزارت خارجي اصلا سیاست نمانه ده د خپل سیاست هلته پلی کاوه او ډېر سخت متاثره و هغه یو ځلې وزیر د خارجي استعفا ورکړې وه د سلیمانی پسر بالکل یعنی هغه خارجي سیاست د منطقې د ایران واقعي وزیر د خارجي دی و یعنی امریکایانو په واقعیت کې نه تنها یو جنرال یو ډېر قوي جنرال د قمندان د سپای قطب وواژه آینده جمهور رئیس د ایران وواژه ښه اوس د دې مرګ هم نشتون څومره د ایران پر بهرنیو فعالیتونو تاثیر کولی شي تاسو وفرمیل چې افغانستان نه شروع تر فلسطینه پورې افغانستان عراق لبنان سوریه فلسطینه پورې د ایران دغه مقابله او دغه فعالیتونه د امریکای د نورو قدرتونو په مقابل کې څومره اغیزمنه کیدای شي ګوري دلته حتی یو تر یو حده پورې زه فکر کوم چې ډېر لوی تاوان یې ورساو د امریکې او د ایران نږدېوالي ته پر دې شاته بعضې خبرې روانې وې او بعضې ملکونو په دې کې منځګړتوب کاوه چې ایران او امریکې یو هوکړې ته ورسیږي چې دغه لانجه د دوی د تقابل حل سي او دغه اقتصادي محاصره او تعذیرات له منځه لاړ سي په دې کې وایي بخښنه غواړم کومو ملکونو دا هڅه کوله دلته خپله دا قطر هم په دې کې هغه درلودله څه هم درلوده خپله حتی خپله وایي سلیمانی په دې کې نقش درلوده حتی خپله دی په دې کې ډېر لوی هغه امکان دی دی چې اسرائیل په دې کې نقش درلوده د په وژلو کې چې په هر قیمت کېږي امریکا او ایران سره جګړې سرحد ته ورسیږي حتی دغه جګړه شونی سي اسرائیل خو ډېر وخته دغه رقم زمینه سازي کوي چې امریکایان په
ایران باندې حمله وکي او که پراخ حمله نکي هغه بعضي اهداف هغه په نښه کي لکه اوس چې علني ټرمپ ویلي 250 هدفه دا ډېر له پخوا نه دا 250 هدفه نوي نه ده چې دا اوس ټرمپ دا وټاکل طبعا هغه فرهنګي اهداف پخوا نه وو نو دا چې ټرمپ اشتباه وکړله ویلي یا رښتیا وو ولې فرهنګي اهداف هغه د ټول نړۍ شتمني ده هغه د یونسکو په هغه کې شامل دي په هغه میراث فرهنګي د نړۍ کې شامل دي مګر هغه نظامي اهداف خصوصا اټومي اهداف او بعضې بنسټي ستراتیژیک اهداف ډېر له پخوا حتی د بوش له وخته دا په نښه وو او اسرائیل غوښتل چې دغه عملي کړي داسې یو حالت راولي چې دغه وولي دا له منځه یوسي ایران ضعیف کی بیخی د ایران انفراستراکچر هغه زیربنای له منځه یوسي دغه وژنه هم ویل کیږي چې لابي دی هغه ډېر قوي ده په ټرمپ باندې د اسرائیل خورا ډېر قوي ده او دا عملا موږ ولیدل د فلسطین هغه د یروشلیم بیت المقدس د پایتخت د اسرائیل په رسمیت وپیژندل سفارت خپل راوستل دغه مناطق چې اسرائیل اشغال کړي دي او هلته خرکونه جوړ کړي هغه هیڅ ملک په رسمیت نه دي پیژندلي هغه امریکا د ټرمپ ادارې په رسمیت وپیژندل دغه لابي د اسرائیل ټرمپ تشویق کې چې دی وولي او زمینه دې ته مساعده سي چې د جنگ د دوی په منځ کې منځته راسي او دغه جنگ طبعا د اسرائیل په ګټه ده دا د رقم یو که اسرائیل رښتیا خپلو پوځونو ته هم د تیارسۍ امر کړی که نه خو که د اسرائیل دغه لوبه روانه وي بې له شکه په امریکې باندې او په ډونالډ ټرمپ باندې د اسرائیل اغېزې معلومې دي څرګندې دي تاسو ځینې اشارې درلودې نو جګړه رامنځته کیدونکې ده د ایران او د امریکې ګوري که دا احساس دغه احساسات چې ما په د قاسم سلیمانی په جنازې کې ولیده د ایرانیانو چې هلته د غربي رسنیو پر استناد باندې 500,000 په تهران کې تنه ووتل په ټولو ښارونو کې تقریبا ټول ښار وتلی دی په هر ښار کې دا او په واقعیت کې وایي چې 900,000 نه هم ډېر وو خپله په ایران کې ولې دوی ویلي چې پخوا کې په هیڅ جنازې کې دوی ونه ویلي چې د خمینی په جنازې کې ډېر وو په هیڅ جنازې کې پخوا په ایران کې دومره خلک نه وو وتلي لکه د قاسم سلیمانی په جنازې کې چې ووتلي یعنې د ده هغه طبیعي محبوبیت کې هیڅ اپوزیشن نه و چې نه وي وتلی بدون استثناء ایران کې خورا ډېر قوي اپوزیشن د ضد دولت شته ټول وتل ولې هلته ملي ګټې او هغه ملي مسایل مطرح ول لکه د موږ ملک غوندې نه ده چې موږ ملي مسایلو کې بیا ځو هلته یو ټوټه اخوا ځو یو ټوټه اخوا ټول دولت شاته درېږي هلته ولو نه خوښېږي هم ولو مخالف هم دی درېږي لږه له خاطره زه فکر کوم چې په خپله دغه لانجه چې جوړه سوله په دې کې دغه احساسات چې خو د رهبران د ایرانو خطر د دې څه چې دوی انتقام واخلي د انتقام د اخیستلو په نتیجې کې خطر د دې څه چې هغه د جګړې اور په منطقې کې بل سي او په هغه جګړې اور په منطقې کې بلیدل بیا د موږ د شاوخوا ملکونه یو هم په امن نه پاتې کیږي په شمول د افغانستان ډاکټر صاحب ډېره مهمه مسله ده په ایران کې بېله شکه دغه 500,000 وګړو کې چې په دې جنازه کې برخه درلوده هغه مخالفین د ایران د حکومت هم شته دي ما د ځینو مرکې واورېدلې چې موږ د ایران د حکومت په پلوۍ نه یو راوتې د سلیمانی د شخصیت په خاطر جنازې ته راغلي وو خود اصلاح غوښتونکو نظر توپیر لري اوس هم د روحانیت د ټولنې او د حکومت له دریزه سره هغوی وایي چې دا منطقي کار نه دی چې موږ په پوځي اقدام په بدل کې په پوځي اقدام لاس پورې کړو بلکې ملګرو ملتونو ته امنیت شورا ته مراجعه وکړو او د امریکې پر خلاف یوه دوسیه واچوو ایران به وشي کړی چې دننه په ایران کې د امریکې پر خلاف یو واحد ملي نظر رامنځته کړي
چې باید هغه نظر پر رڼا کې د امریکې نه غچ واخلي؟ ګورې اصلا زه خپله په دې عقیدې یم چې ایران دا جګړه نه پیل کوي قطعا، او زه په دې معتقد یم چې دا به ډېره لویه اشتباه وي چې ایران غچ واخلي. منظور مې علني غچ واخلي، یعنی پوځي غچ. او لکه دوی چې ویلې موږ هډي دوی په نښه کوو یا کمبل کار کوو فوجي غچ، دوی کوی سي چې پردي شاته غچ واخلي. په دې کې هېڅ امکان نه لري چې دا کار ونه کړي ایران، مګر علني چې دنیا وویني چې ایران غچ واخیسته، بیا امریکا ته باره د دې پیدا کېږي چې د اسرائیل پلان لکه څنګه چې وړاندې ما ویلې په دې منطقې کې عملي کړي. ولې اوس په جګړې کې امریکا هېڅ نه خصنه کوي قطعا یو ذره، لکه په دې نورو جګړو کې چې د ضرر نه دی لیدلی. هم د اروپا په دویمې نړیوالې جګړې کې اګر چې دوی عسکر ووژل شول، مګر هلته په جنګ کې تلفات دوی درلودل، مګر هغه تلفات چې اروپا ورکړله یا روسیې ورکړله هغه هېڅ مقایسه کېږي نه له هغه تلفات نه چې امریکې ورکړله. بیا د منطقوي جګړو کې ته خو ټول له لرې ویشتل ولي ده، لری دی لری د اهداف ولی، یعنی د سینه د چدی عسكر را ولی ایران ته قطعا دا کار امریکا هیڅ وخت نه کوي. چدی عسكر په د ایران په خاور کې پیاده کی، دوی ک ایران ته zarar رسی، امغه دو پنځوس اهداف چولی ایران ته ډیر لوی zarar رسی. ډاکټر صاحب، د پاسداران او د سپاه مرستيال په څرګندو الفاظو ویلي دي چې امریکای دی د سیمینار یا خپل یادی ټولی کی او یا خپل سرتیرو ته تابوتونه جوړ کړي. د امریکای اډې خو تر ټولو زیاتې په افغانستان کې دي، دا موږ لپاره افغانستان لپاره یو ګواښ نه دی؟ طبعا ګواښ دی. دا په دوه شکلو باندې ایرانیان دا عملي کوي. یو هماغه دی چې لیونتوب بی چې ما وړاندې وویلې چې دوی علني دا په نښه کړي او دغه بهانه ورکړي، پلمه ورکړي امریکایانو ته چې بیا هغوی ایران وولی هلته دا تخریب کی ایران چې هغه بدغې اقتصادي نگانه بحران کې دی او خورا لوی هغه امکانات هم لري امریکا په دغه منطقې کې، ولې شاوخوا ته اډې دي ډېر قوي، ولو د افغانستان خاورې نه ګټه وانخلي. خپله په بحیره د عرب کې د فارس په بحیرې کې خپل هغه جنگی پیړې لري چې لږ د کوي سي چې ګټه واخلي. ډېر سواحل د ایران ته نږدې سي، لږ خاطره دا به لیونتوب د ایران، مګر پر دې شاته خو کولی سي دا کار وکړي. هغه د عراق کې لوی بریالیتوب د ایران دا و چې فیصله وکړله پارلمان د عراق چې باید عسکر د امریکا د ایران د عراق له خاورې ووځي. خارجي عسكر ویل ټول باید وځي، نه تنه ولې هلته دونو ملکو له همسه هغه باید تنه د امریکا پنځه راس کړ دي، دا باید وځي. خو د ایران عسكر او پوځیان هم شته دي. او دی طبعا هغه چې خطه چې وځي ټول هغه به نه ده. ایران د سره موافقت کوي چې وځي، مقصد چې امریکایان وځي. هلته ولې خپله ده سیاسي قوت د ایران اوس ډېر زیات ده، هلته هله تشیع په وجود کې هغه ضرورت نه لري چې هلته عسکر ولري. عسکر چې ول همدې لپاره و چې هلته مرسته وکړي. او په سوریه کې هم هغه ډېر شکنن د موجودیت د عسکر د امریکایانو هلته کوي سي چې دا کار وکړي ایرانیان. او زه یقین لرم چې حافظ اسد به هم او بشر اسد به هم د دې پلار حبیس موثره پیادیږي، بشر اسد به هم دا کار وکړي چې تقاضا وکړي چې عسکر د امریکای ووځي له سوریې نه د دغه حادثې په پایله کې. ولې ټول اوس خپله دغه ترور دی رسمي شخصیت دا لک اشتباه و په دې عقیده یمه د امریکایانو. اوس هر یو هر ځایم دی نور ملک هم ځان په خطر کې ویني، وایي دا خو زه خو هدف یمه او دا بی پیلوټ ته تیاری خو هر څوک هر چیرې ویشتلی سي او دا کار صحیح نه ده. زه فکر کوم چې خپله په امریکای کې ډېر سخت مخالفت وسو د ډیموکراټانو لخوا له دغه عمل سره چې دا بدون مشورې دا کار سوی دی. د پار صورت پایلې د امریکا په ګټه نه ده. حتی زه فکر کوم چې په
انتخاباتو کې به هم دغه عمل ضرر ورسی ترامپ ته نسبت ګټې ده. مهرباني تر یوې لنډې دمې وروسته بس دوام ورکوو. بیا هم خلاغ است خیلی مسئلې ته اشاره وکړه، خو یوه انګېرنه دا ده چې دونالد ترامپ د انتخاباتي کمپاینونو په ډګر کې د برلاسي په موخه داسې یو اقدام کړی تر څو امریکایانو ته ووایي چې هر څوک چې د امریکا ګټې په هره سیمه کې چیلنج کوي زه هغه نه پرېږدم. دا به ګټه وکړي د سلیمانی وژل او دغه رامنځته شوی وضعیت دونالد ترامپ ته؟ دا په ظاهر کې همداسې فکر کېږي، مګر هغه ضد د جنګ احساس چې اوس په امریکایانو کې خصوصا منځني ختیځ په ارتباط شته دا خورا لوی تاوان وکړ ترامپ ته، ولې هلته ډېر قوي احساس دی ضد جنګ دی او دغه احتمال د جنګ منځته راوړي دغه حالت او دغه وژل د سلیمانی لږه له خاطره هلته په امریکې کې د امریکې ټولنه عام ذهنیت ضد جنگ دی، ضد جنگ دی، دا فایده نه کوي زما په عقیده، زما په عقیده دا ضرر رسوي هغه ته دا ترامپ ته. مثلا بل هغه دا د مصالحه ده په افغانستان کې هغه هم د انتخاباتو له خاطره چې دلته که سوله وسي له طالبانو سره نو دی به ګټه وکړي. دا هم دوه مخه لري، یو دا ده چې یو تعداد ډېر قوي مخالف دي دي چې څنګه یو تعداد افراطیون چې موږ په نامه د تروریستانو په لیست د تروریستانو کې شامل کړي وو لکه دا د حقاني ډله هغه رسمي د ملل متحد د تروریستي ډلې هغه په لیست کې دی، نو څنګه دوی هغه سره کینی وو مصالحه کوي او بیا دوی قدرت کې شریکوي. دا هماغه بل اړخ دی چې هلته امریکا په عامه ذهنیت کې بیا منفي تاثیر اچوي نسبت دې ته چې مثبت تاثیر. خب ایران ویلیدی که تر دې وروسته به هغه برجام ترون ته وفاداره پاتې نشي. امریکا خو مخکې د مخکې نه بوتې ولې برجامه، خو د اروپا ټینګار کدی و چې ایران باید برجام ته وفاداره پاتې شي، اروپا به مرسره ژمنه وي که ایران له برجام ووزي. خو بل شکل د یورانیم هغه غنی کولو پروسه به دوام لري، د غنی شوي یورانیم نه به د اټومي وسلې د استعمال لپاره بره پروسه پیلیږي. د دې اغېزې به په نړیوال سیاست په ډګر کې څه وي؟ ګورې دغه اعلان چې اوس دا رقم معنا دي نه لري چې دوی رښتیا هم دا دروازه ټوله وتړله. اگر چې دوی رسمي اعلان وکړي چې موږ د هغه ته وفاداره نه پاتې کیږو مگر هغه ډیپلوماتیک ژبه دا رقم کارول شوی ده چې تر اوسه پورې بیا هم د مذاکراتو هغه دروازه وازه ده. یعنی اروپایان کولی شي په دې کې مداخله وکړي او کوشش وکړي. ویل شوی داسې دي چې بغیر له دې حالته چې د ایران ګټې پکې خوندي وي. نو د ایران ګټې خو بېله شکه د ایران غوښتنه معلومه ده چې اقتصادي بندیزونه لري شي. اروپا په موجوده حالاتو کې کولی شي امریکې باندې دومره فشار واچوي چې اقتصادي بندیزونه لري. ما وړاندې وویلې پردې شاته یو مقدار اقدامات شوي وو، وړاندې له دغه چې دغه حادثه وشي دغه ترې یو حد شونه کړې وای چې دوی سره کینی. همدا کیناستل خپله نیمایي بریالیتوب ده چې دوی کولی سو چې یو پایلې ته ورسیږي، خو ډېر که وخو ویلې به ایران به منلې وای زه دغه توغندي نور نه توغوم، ولې همدغه پلمه سوله هغه ته د امریکې ته چې دغه لرې واټن توغندي دی جوړوي نو دا اتومي سلام کوی سي چې حمل کی، نو دا دا هم باید شامل دیغه پروگرام دی هستوی دی سوی و دا دی اتومی پروگرام پا قرارداد که باید راغلی و چی ایران دا هم نشی که ولی. نو دا نیمگری ده نو منگا وزو امریکانو ده ولی که دیسو چی دوی ایدی لپارا چه اصلا دا اقصاد نگان اخبر زن خوندی و ساتی ویلی و چی منگا دا نور نو تقو لکه اغی چه کوریا شمالی چه ام دا مناو روکه او ډېر قوي معنا ور وکړه په داسې حال کې خپل هغه کار دی هغه مخفي بیا وي هغه څوک مخفي مځکې لاندې هر چیرې د خپل کار کوي. دا امکانات منځته راغلي وو، اوس هم دی چې وایي که د موږ دا ګټې خوندي وساتل شي ونه ساتل شي نو موږ دغه تړون سره خدای پاماني کوو.
دا مغه ډیپلوماټیک ژبه ده چې که اروپایان د کې په خولاندې کې و پردی شاته هغه مذاکرات بیا هم مخکې لاړ سي، نو دا امکان لري چې بیرته دغه وضع سړه سي او خپل عادي نورمال حالت ته ورسیږي. مهرباني ډاکټر صاحب، د افغانستان حکومت ښکاره دریځ لري، وایي زموږ خاوره به د هیڅ هیواد پر خلاف د هیڅ هیواد په ګټه نه کارول کیږي. پامپیو سره ولسمشر غنی په ټلیفوني خبرو کې همدا مسله یاده کړې وه. بیا وروسته د ملي امنیت سلاکار د ایران سفیر سره وکتل، ولسمشر غنی د ایران له ولسمشر سره ټلیفوني خبرې وکړې. خو لا هم په افغانستان کې دغه ویره موجوده ده چې کیدای شي د افغانستان وضع کړکېچن شي د ایران او د امریکې د سیالیو په نتیجه کې. یو خو احتمال دی که رامنځته شي بېله شکه وضع کړکېچنه کیږي. بله خبره دا ده چې څومره امکان لري چې افغانستان د ایران او د امریکې د نویو سیالیو په یو ډګر باندې بدل شي؟ نورو ملکونو په ارتباط خو دغه پوښتنه ډېر جدي مطرح کیږي، مګر د افغانستان په اړوند دا احتمال خورا ډېر ضعیف دی ګڼم. نو په کومو دلایلو؟ اول دا چې دغه که افغانستان دګر د نیابتي جنگ د ایران او د پاک د امریکای وګرځي، دا نه د امریکای په ګټه ده، نه د افغانستان په ګټه، نه د ایران. لمدې لپاره درې وړه دا مثلثه په دې متقاعد دي چې دا کار باید ونیسي. د امریکای په ګټه په دې نه دی چې هغه د ایران خورا لوی امکانات په داخل د افغانستان کې لري، قوي هم بشری امکانات لري. وړاندې ما ورته ګوته ونیوله هغه اووه تنظیمونه همالته پیدا شوي دي، همالته سازماندهي شوي، همالته روزل شوي دي، همالته تر اوسه پورې امکانات او ارتباطات قوي موجود دي، په دې کې هېڅ شک نشته. مذهبي نگران هم دا امکانات د ارتباطات شته، تاریخي نگران هم شته، ژبې نگران هم شته، له هر نگانه. هغه ډېر لوی دردسر پیدا کوي هغه ته امریکې ته که ایران په افغانستان په چارو کې علني او قوي مداخله وکړي لکه پاکستان چې کوي. ایران یو هوښیاري کړې ده چې په ټول دغه اتلس کلونو کې هیڅ بېلګه نه ده ورکړې هیڅ چاته چې د مداخله کړي. حتی دولت دې موږ دې ته متوجه یم، همیشه چې پوښتنه پیدا شوې چې فلان ځای کې ایراني سلاح پیدا سوله دا سوله د پیسې کې دی، دوی علني اغه د دوی د وزارت خارجي د افغانستان اعلامیه صادره شوی چې موږ د لپاره مستند دلایل نه لرو. او دا یو خیری کړی ده، ایران هم دا یو خیری کړی چې کای کړی هم ده، دا رقمی کړی دی چې هیڅ رقم بیل گورنی کی، یعنی ډیر ضعیفه و، خورا ډیر ضعیفه و دا مداخله کوه. یا دا ده چې اصلا بنی موږ څه خپل غاړه بند کو. لغه له خاطره دا د امریکا په ګټه نه ده چې افغانستان تحریک ایران او د افغانستان له خاورې نه ضد ایران کوم کار وکړي. د افغانستان په ګټه خو یقینا نه ده چې موږ ډګر د جنګ وګرځو د دوه ملکونو. ایران په ارتباط قطعی د ایران په ګټه نه ده چې هلته مداخله وکړي. زه همدا اوس په دوی غږ کوم، دوی به لوی اشتباهي چې غچ په افغانستان کې واخلي د امریکې نه، دومره تېروتنه به یې چې ته تصور نشې کولی. له دې لپاره چې ایران ته امریکا زنده یا چولې ده، محاصره ده، په واقعیت کې یوازنی کانال قوي کانال د اقتصادي افغانستان ده. درس بلونه نفوس افغانستان ده، د بازار ده، د هغه ده، د فروش د اموالو تولیداتو د ایران ده. که دا پرې وتړل سي دلته حتی د اسعارو د قاچاق د افغانستانه کیږي ایران ته. دغه که پرې وتړل چابهار چې منځته راغلی لوی اقتصادي یو رګ ده، شارک ده، چې هغه باندې امریکا امبارک نه ده وضع کړی، ده تاجرات نه دي وضع کړي دي، دا هم چې پرې وتړل سي، دغه سرحد هم پرې وتړل سي، ایران خورا لوی زیان ویني اقتصادي نگان، او کوم زیان چې بیا یې نسي جبرانولی. له هغه له خاطره ایران باید دغه کار ته ډېر متوجه سي چې د امریکې نه غچ په افغانستان کې وانخلي. یعنی خلاص دا دی چې په دغه سیاست چې افغانستان مخکې بیایي،
د افغانستان دولت مخکبه ایده تفاهم شوی سیاست دی د سره دی چې مونږ مستقل د سیاست غوړه کړی دی چې مونږ به اجازه نه ورکو بل ملک ته چې زمونږ له خاور نه په بل ملک تیرې وسی په دې کې زینه فده هم امریکا یعنی د کابل او د واشنگتن شریکه مشوره شریکه مشوره دا سی او دریس ونیسي همدا په ګټه د ټولو په ګټه همدې لپاره په دې کې تغییر ناراضي او زه یقین لرم چې ایران هم دا اشتباه نه کوي او حالت په افغانستان کې تغییر نه خوري زه په دې عقیده یم که اړیکې تر دې هم لا کړکېچنې شي د ایران او د امریکې د ځینو لویو هیوادونو دریز به څه وي لکه د روسیې او چین چې د ایران پلوي هیوادونه بلل کېږي ګورې دا اوس هم ایران او چین دواړو ډېر جدي اعتراض وکړ او ډېر جدي ډېر جدي چې رسمي چارواکي وژل دا تروریستي عمل دی هر ملکی چې کوي دا ضد دی هغه بین المللي حقوقو ده قوانینو ده او هغه مخالف دی هغه وضع شوي نورمونه دی بین المللي روابطو ده دوی دا اعتراض وکړ اعتراض ډېر جدي وکړ او که ایران شکایت وکړي په شورا د امنیت د ملل متحد کې نو دا هیوادونه ټول ملاتړ کوي دا کوم چې ما نوم واخیستی چین او روسیې زه فکر نه کوم چې هلته دغه نور هیوادونه هم فرانسه او دا هم علني حمایت وکړي د امریکې نو هغوی هم په خپل ملک کې ډېر بیابه کېږي د دې لپاره چې دا ډېر یو رسوایي حالت باندې و چې په ټول ملکونو کې ذهنیت د عامه دا دی زه په دې عقیده یم چې دا ښه کار نه و چې یو چارواکی ته وژنې هغه همدا چارواکي چې یو بل ووژني خو هېڅ چې د پاتې نه سو دلته دغه هیوادونه ډېر مهم دي چین روسیه جرمني فرانسه او د دوی دریځونه هم معلوم دي دغه پېښه یې غندلې ده په جدي الفاظو پوښتنه دا ده چې د امریکې خارجي سیاست به څومره د دې مسلې سره له دې پېښې سره چلنج شي دوی زیان ولیده زه په دې عقیده یم چې هم دوی تمه نه درلودله چې دغه رقم یو قوي د ایران ولس به ملاتړ وکړي دا رقم قوي ولې دوی فکر کوه چې یو تعداد مظاهرې اصولې ضد د نظام هغه هم په ارتباط د دغه تیلو د قیمتونو د جګېدلو نو دوی فکر وکړي چې دالته په ایران کې ډېر یو قوي هغه منځته راغلی مخالفت د نظام سره مګر هغه صحیح نه اګه په دغه سیو حالت کې چې ملي ګټې مطرحي خارجي هیواد مطرحي په دغه حالت کې یو ویخ بیدار او یو تاریخي ولس هلته اپوزیسیون موجود بیا نه دغه ټول یو موټی کیږي ما وړاندې ویل زه همیشه ډیر خوشینه کیږم کوم وخت چې د موږ مذاکرات له طالبانو سره مطرح کیږي زموږ روابط له پاکستان سره مطرح کیږي دلته موضوع د سولې مطرح کیږي نو دلته بیا د موږ اپوزیسیون مخالف د دولت یو مازیګری کوي زه په دې عقیده یم چې دا ډېر تاریخي جفا ده په حق د یو ملت ولې موږ هیڅ استازیتوب به نه لرو ولو قانوني ده غیر قانوني هغه دولت ده لکه نورو ملکو کې هم چې ده ټول باید متحد د دولت چاته ودرېږي هغه سیاست بیا موافق ده صرف په سوله کې موافق ده هلته اغه بيدار ویخ ولس دي د ایران الته ټول اپوزيشن ودرې د دولت سره دا تمه امریکا نه درلودله او بل دا چې دوی فکر نه کاوه چې دا رقم به دا وغندل شي په نړۍ کې په مجموع کې یا دا د چوپات سول ډېر نږدې متحدین د امریکې هیڅ یو نه ویلې اصلا یا دا چې دوی ویلې دا کارونه سو نو دا نتیجه پایله سبا نه و د امریکای لپاره اخیری مسله دا ده چې دا هر خبره چې رامنځته کیږي په افغانستان کې متنازی کنه زموږ د سیاسي مشرانو د ریزونو اکثر منونه چې په دې څو ورځو کې لیدل کیږي هغه سره به هیڅ متضاد دي یو څوک غم شریکی کې بل وایي چې دا د افغانستان د خلکو په حق کې جفا ده یو څوک وایي چې دا شهید دی بل وایي چې دا تروریستو او سیمتا او افغانستان ته او نه پیغام منځني ختیسته او لوی ګواخ خدای چله منځلارو بل شک دا د عامه ذهنیتونو باندې تاثیر لري خپل په اصطلاح منفي اثرات هم لري مثبت هم لري حکومت خو خپل دریز لري خود زمونږ د سیاسي مشرانو دریزونه توپیر لري د دې لپاره چې دغه مسله په افغانستان باندې پر اختیار سره منفي اغیزونه کوي سیاسي مشرانو ته څه وینا لري چې په داسې حالاتو کې څه ډول دریځ غوره کوي
زه فکر کوم چې هغه اعلامیه چې د جمهوري ریاست لخوا نشر سوله هغه دومره سنجول سوې اعلامیه وه، دومره معتدله او واقع بینانه اعلامیه وه چې ټول سیاسي قوتونه باید دغې اعلامیې ملاتړ وکړي، دغې شاعت ودرېږي، هیڅ نه وه داسې ټکی باید لودي له خولې نه ولوځي چې مخالفت ولري له هغې اعلامیې سره. په دوه دلیلو، اول دا چې خپله افراد په دې کې چې دا تروریست دی او دا د قطب سپا کې افغانان ووژل سول، په سوریې په جنګ کې په فلان ځای کې ووژل سول، دا هغه یو افراطي هغه دی، دا دا نظر دی خورا ډېر افراطي. او بل هغه چې دوی بیا زاړي او سوګواري کوي او کینی او وایي ماتم کوي چې دا د مونږ د مسلمانانو په مجموع کې د ټول مسلمان ولس قهرمانو، ده هم یو افراطي برخورد دی. دا یو خپلمنځي شخړه د امریکې او د ایران وه، د دوی خپل منځ کې بعضې حسابونه دي چې هغه نه دي تصفیه سوي دي. مونږ باید دا رقم یو پالیسي غوره کړو چې نه د مونږ ورور هیواد ګاونډی مسلمان هیواد په هغه کې زیان وویني او خفه سي، او نه هغه د مونږ متحده ایالات چې مونږ سره تر اوسه پورې کومک کوي هغه مونږ هغه کو په دې قسمت کې خواشي نه کو. ولې مونږ ډېر شکنن حالت کې استو، که مونږ دغه حالت کې بیا یو مازیګیري کوو مونږ لوی ملي ګټو ته، د مونږ خپل ملي ګټو ته ډېر لوی زیان رسیږي. مونږ باید خپله بې طرفي په دې کې وساتو، په عین زمان کې چې مونږ یقینا اجازه ورنه کړو هیڅ هیواد ته چې زموږ له خاورې نه د مونږ ګاونډي هیوادونو په مقابل کې ګټه واخلي، په شمول د متحده ایالاتو چې زموږ جمهور رئیس دا په ډاګه کړله، هم امریکایي چارواکو ته دا وویلې چې تاسو نو که هر چی لرئ خپل منځ کې لرئ، هر جنگ چې لرئ هغه جنگ دلته مه راوړئ. هم روحاني ته د اطمینان ورکړ جمهور رئیس په تلیفون کې چې مونږ امریکې ته نور هیوادو ته اجازه نه ورکوو چې مونږ له خاورې نه تاسو ته زیان ورسیږي. دا یو معتدل او واقع بینانه هغه سیاست دی چې د مونږ ملي ګټو ته زیان نه رسوي. هم په سیمه کې او په خاصه توګه په افغانستان باندې منفي اغېزې پرې نه دي. زه په دې هیله یم چې زموږ سیاسي مشران د ډاکټر صاحب خبرې اورېدلې وي او ځینو حساسیتونو ته پاملرنه وکړي تر څو د خلکو ذهنیتونه اغېزمن نه شي. دې سره زموږ مرکه هم پای ته رسیږي. خوشحاله شي بیا ولرئ.